او ماز مو که خرصول مور راته از مو که بنا خرصه بیا از اوله که دم مامو رویشتا امن دیر خوب ده لطرخ جنگا بلاستره بسم الله الرحمن الرحیم شروع کنا ما در رب ذوالجلال کی واحد و یک ساری قدرمون جن تاسو ضرور تاسو ملګری ابو بکر خان یو زریبیا تاسو په خدمت کې حاضر یم ها قدرمون دا ټیم اولاړم پتا نه تورو کې ما سره پسند کې اولاړ انویسټیګیشن افیسر زیاد خان هم اولاړ دی ها قدرمون موږ په یودا سي معاشره کې جون تیرو په یودا سي معاشره کې پدې کې ګوچنوم قدمو اشرف المخلوقات په مو باندې کې قدمو کم کارونه دي دي تو ګورو نو د زناور نه هم زیاد بهتر یو وکوسه شوی قدمونو شوکس خپل جنت د خاور لاندې کو خپل مورې وویشتا قدمو دا ټیم ما سره پسند کې ولاړ انویسټیګیشن افیسر زیاد خان دنه تاسو کو دی او له سره چې دا کیس څنګه شو او سونه د سونه ټیم کې دی خپل کا وی وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم دا سل شیو چې دی بون سره 25 تاریخ په ایم ایم سی اسپیټال کې رپورټ کو د خپل مور چیرې زمونږ مور په هند پمپ لګیدلې دا صحیح بیا هغه کې چې کم دی هغه مور د مزید علاج لپاره الارش ته لړه په الارش کې چې کم دی نو د هغې د سر نه آپریشن کې ګولۍ راووته مراد خان د دې انکویری کوله هغې سری سری چې کم دی نو انکویری روانه وه او چلېده نو پوسټ مارټم رپورټ باندې چې کم دی نو بیا موږ په 302 کې پرچه ورکړه چې آیا دا خو چا ویشتې ده د هغې په رڼا کې موږ روانو یو پیر خو یو خود غلط رپورٹ وکړو د هینڈ پمپ د ځان بچ کولو لپاره بل چې کم دی نو دویم نمبر د بیا سروازې پس موږ ته یو دعویداری کوله د ریاض خلاف ریاض چې کم دی نو هغه مخکې مو موږ سره مجرم اشتہاری دی د هغه اس لوکیشن او سی ڈی آر دلته کې ٹریس نشو بیا اس پی سے په وینا باندې موږ په دې کې خپل کوشش وکړو او اصل ملزم مدغه تر اوسه کب ټیم کې جلاکار شو ټیم کې مطلب دی په الزام په بل چا لګولو چې مړ بل چا کړي بالکل سر هغه پړوم بي کې چې کم دی نو هینڈ پمپ رپورٹ غلط رپورٹ صحیح په دویما سلسله کې بیا د ریاض متعلق ریاض عموم غلطو بیا دې دا هر قسم کوشش کړي ځان بچ کې دوه لپاره خو بس پاره کې کامیاب نشو صحیح خبر اسکرین تراله دی مودی پکې ملزم شو سو په ابتدایي رپورت کې کله چې کمپلیکس اسپیټال کې دی وکړو نو هغه کې هینډ پمپ یاد کړو هغه کې دا لیکلی او چې شپږ بجې زما د مور اوزو د پاره لکه را پاسې دا دی ځان تیارول او ماته دروازه وټکوله خو زه بیا مودوم چې کله بهر وارداتو شو نو زه ویرا بهر شوم او بیا چې مو کتلو زما مور په وینو کې لت پت پرته وه خو لکه دا یو ډرامه وه ستاسو ډېر ډېره مننه زیاد خان قدمونو وړه شان وفالو بیا مجرم سره خبرې کوو السودیا واشنگ پاؤڈر اپنے نئے اور طاقتور فارمولے کی وجہ سے کپڑوں میں لائے چمکدار صفائی رنگ دار کپڑوں کی حفاظت اور خوشبودار صفائی کے لیے کیمل برانڈ السودیا واشنگ پاؤڈر ہی استعمال کریں تیار کردہ الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلن ضلع مردان ملزم دی ہاگا قاتل دی ہاگا ظالم دی ہاگا بدبخت دی کم چخپل جنت دخاور اللہ نکو خپل مور وشتا دی حوالے سر دسرا خبر کو چې څه داسې واقعیت و چې ستا خپل مور ډس ته تیار شوې نوم دې څه دی رشید آواز لږ تیز مور رشید ارشد دره تو دا کوم کار چې دې کړی دی مور دې ویشتې ده د دې وجه سره د دې وجه چې ما ډاټ سره نغښتو او ما ځمکه خرڅول مور راته ځمکه به نه خرڅې بیا زه ولګېدم ما مور ویشته نو ځمکه لپاره تا مور ویشته جی ډاټ سره مې غښتو ډاټ سره دوی کوستا مور ضروري و جی مور ضروری وقت بس آٹے مزوں کارونوں کو آؤ تھا غلطی رانو شیشے معمور رشتہ
دستا مور وا مطلب ته چې دنیا ترا دې ته دون راغلې وې بچ ډایرک پیدا شو دون وې کنه هغه هم د سره سخواره کړې وې نه چې هغه ماته پته ده پیدا شوې دا غې نه ما او نه قمیاشت هغه په خپل خېټه باندې ګرځولې ما خو لکه انسان دی غلطی تی وشي نو زه په خپل کړو باندې ډېر استعمال یې ما او کم ټیم کې چې دوی شتا هغه ټیم کې فیلینګ سو پوره راتو وای سره کم ځکه وا کم ځکه نه وا کنګل پیډ ځکو جی هغه ټیم کې در ماته आवाज راغو وی چیرې پاس منځله چې زه را پاسې د مر پسندې مخلص کولو او مخه و د شردا مې وک منځه پر ځان برابر مو وښته ته ته आवाज کو چې بچی را پاس دا غي باوجود هم ته دون حیوانات کارو کو چې تا غي باندې ډزو جی سرغه لګی لري پتل کی جی پزړه کې سره راغله لري چې کار دغه کړي خراب کړي نه چې په خپل کلو باندې استعمالې او چې خوشاله خو به چې مور دې باندې کم ټایم کړه زه کوغه په وینو کې ټکی دا غ ټایم کې فیلینګ سو جی بس هغه ټایم کې خو په ځان باندې نه پوي غرس تر ته بیا پته ولګي چې مخزان له خپل جنت می تباہ کو دا سوچ تا مخ ټولې نه کو جی تا اوش انسان نه غلطي وشي چې دا سوچ ما کړی ما بتا بیا قدمونو دا الفاظ را سره نشته دی بارے کې چې بیان کوم چې یو کس د ځمکې لپاره یو گاڑی د لپاره خپل جنت د خاور لاندې کوي هغه ظالم دی هغه بدبخت به ورته زه ویم چې د خپل دنیا هم تباه کړه او آخرت یې هم تباه کړه.